شہ طبیبہ جمع کردہ چپ راست گفت جانے ہر تو دردست شماست. شہ دا مختصر دے شاہ نا شعر دو وجنا بس بادشاہ طبیبان جمع کرد گس طرف تو خی طرف ہر طرف کرا جمع چپ راست کوئی ویل بادشاہ روح د هر دواړو په لاس تاسو کې دی انګ دا محبوبه مړه شي زمره او زما ولې دواړو روح تاسو په لاس تاسو طبیبانی جان من سالست جانے جانموست درد مند و خستام درمانموست. روح زما معمولی ہے یعنی ذات نہ دے اور جان زما دا دے اصل روح میں دا دے جانان میں دا دے جان جانا دردمند یم زخمی یم درمانم اوس علاج میں دا ہے درمان علاج تو ہے میم اضافت متکلم نبات ہر کی درما کرد مر جانے مارا برد و گنجی در مر جانے مارا چاچے علاجوں کو زمان دی روح تپارے جانے دی بین زیر بات وی اڑے خزانہ در او مرجان زمان یعنی خزانے بڑے ریوسی جملہ گفتن دشک جنبازی کنے فہم گردارے مہمبازی کنے طولو ہوئے غطا شین ضمیر دے نون چیز گفتن کی دا جمع فائل ضمیر طول ہوئے غطا چھ جانبازی پکو یعنی حد درجہ محنت پکو جانبازی دعوت خیری درجہ محنت پکو فہم گردارے مو انبازی کنے فہم پلو مخت روڑو سوچ پکو او یوبل سب شرکت ہم کو یعنی مشورہ ہم کو ہر یکی ازما مسیحی عالمس ہر علم رادر کفی ما مرحمس ہر یو زموننا مسیح عالم دے غٹ ڈاکٹر دے مسیح علیہ السلام جو بچہ اللہ سراخ کو کہ دبا وہ سے ڈاکٹرانو تا مسیحہ ویلی ہر یو زمون کا غٹ ڈاکٹر دے غٹ مسیحی عالم دے ہر علم را ہر درد لرا در کفی ما پلا زمون کی مرحمشتا ان علاجتا گر خدا خواہد نو گفتن از بطر پس خدا بنمود شاہج دے بشر گر خدا خواہد اگر اصل کی اگر دے تخفیف شے اگر خدا خواہد نگفتن وہ نوے یعنی کہ اللہ اوڑی دا دی انشاءاللہ مانا دا یعنی انشاءاللہ یہ وہ نوے کہ اللہ اوڑی دے وہ نوے گر خدا خواہد نگفتن وہ نوے غو از بطر تکبر دو وجنا دمرت پخب اللہ حکمت باندے اعتمادو تکبر شی انشاءاللہ ابکیون ہے پس خدا بنمود شاہج دے بشر پس خدا افودا غیتا عجز دے بشر تا وہ عجز اللہ تعالیٰ دی تو خود دائی کسانو تو خود ترک استثناء مرادم قسمت اس نے ہمیں گفتن کی عارض حالت اس استثناء انشاءاللہ تو ترک دے استثناء دا مراد پکی سدے ما ہوئی مولانا ہوئی چھے دوی ترک استثناء کو ایسا مراد دے وہی مراد زما پدے کی قسوت قلبی دے ان اڑے دو مرا سخت چپے انشاءاللہ عقیدہ نوہا زبانی ویل خدا عارض حالت دے نہیں ہمیں گفتن دا ویل زبانی چھے دا عارض حالت دے عقیدہ پدے دے کو زبانوں کوئی تفیدہ نہ کئی کو زبان تیر شی گیا عقیدہ ہی امکار کئی مطلب اے بسانا اور استثناء ما گفت جانے و ما جانے استثناء استجوبت مخاطبہ دیر کسانشتا چھے استثناء پا زبان نہیں راوڑی ناورد استثناء مگفت نراوڑی استثناء پوینا کی ویلی نہیں روح داغت روح دا استثناء سر دا حقیقت دا استثناء سر متصلی یہ اصل استثناء پا خلق پرتائی ہر شکردن از علاج و از دوا گشترن رفضو و حاجت ناروا ہر چیز بیوکڑو علاج و دوائینا انو شو بیماری زیادہ او حاجت لا حاصل حاجت حاصل نشو ضرورت حاصل نشو ناروا لا حاصل مقصد حاصل نشو آکا نیزک از مرض چوموی شد ششمشا از اشکی خو چولوی شد
هغه وینځه مرض د وجه نه په شانتر ویښته شوه نری لاغر چشم شاه سترګې بادشاه د اوښکو د وینو نه په شانتر لختي شوې جوی لختي ته وایي یعنې د سترګو نه اوښکې بهېدلې سترګې په شانته د اوبو د لختي شوې وینو د وجه شو قضا آیت طبیب ابلح شود آدوا در رفع دا انتقال لے مولانا انتقال کے وہی کله چې قضا او تقدیر راشي کنه قضا آیت نو طبیب ابلح شود طبیب قمقل شي طبیب ولم یکار نکي آدوا در نفع خود گمراه شود هغه دوی په نفع خپل کې بیلاری شي دوی کار نکي بس فیصله راشي بس قضا آیت تقدیر راشي قضایت نو مراد تقدیر دا موت ترجمه لیکل شوی دا صحیح نه تقدیر رش مصیبت تقدیری مرض تقدیر ارسشی دوی بیا کار نک مرگ تقدیری اس قضا سرکرنگ بھی سفرا وجود روغن بادام خشکی میں نہ ہو تو تقدیر دو جنا سرکنگ بھی سکنجبین سفرا زیادہ ہے سکنجبین چی دار سفرا چاپن سفرا ماده زیات شي داغه د بارخی سلور شیزونه بدن کې څلور اخلاق چې دا معتدل بکاری چې دا یو زیات شي نقصان پیدا کوي یو پکې سفرا نو سفرا چې زیات شي تجاوز کوي نو مرض شي نو دا غیر پر سکنجبین خي نو هغه وای دغه شی بیا سفرا زیات کی چې قضا رش ودام سفرا زیات کی کمول به زیات کی قضا د وجه سرکنگ کبھی سفرا بزود سفرا زیادی زیاد کو روغن بادام اور تیل بادام خشکی زیادی دا د خشکی د پارخی کله قضا راشي ګرم بیا دا کار نه کوي خشکی خزیات ازهر الى قبض شد اطلاق رف او آتش را مدد شو هم جونف ریډې د وجه قبض پیدا شو ازادي ختم شو قبض د چا جوړ شوی نو هغه اطلاق ته پاره ان ګیړې کولا اول د پاره ریډه خای نو چې کله قضا راشي بیا ریډه قوس پیدا کوي تو ریډه د قضا خلاف کار نشي کولای ازهر الى ریډې ته وحړ وای قبض شد اطلاق رفض اطلاق ختم آب آتش را مدد شو الحمد لله آب آتش نه ده آب ده اضافت نه ده آب وبو اور لر مدد وګوري په شان تر تیرو د خورو یعنی وبو خور مړکې او چې کله قضا راشي ګرم بیا دې نشي پړ کوله بیا اور مدد کوي څنګه قضا دې مطابق کار سستی درشد فزو خواب کم سوز شي چشمو تیرے فردر دوغن کمزوری جڑا زیادہ شو فزو زیادہ او خواب کم خوب کم شو او سوز شي چشم سوزش دسترگو او دل پر درد او غم شو دل تقدیر دے سوزش جسم پیدا شو دل پر درد او غم شو شربت و ادویه و اسباب او استبی و برد اکثر آویرو شربت تونو دوایانو او اسباب داغی طبیبانو لری کو بالکل ابرو عزت ویل کی یعنی سخت عزت شو اگر دې شربتور اور بتور اس کار نو کو نو سخت عزت شو ابرو عزت عاجز شدنی طبیبان از معالجه کنیزک عاجز کے دل طبیبانو وینځ دا علاج نه او ظاهر شدن بادشاہ باندې دا خبره یعنی دا په ظاهر شو چې طبیبان عاجز شو ورو اوردن بدرګای بادشاہ حقیقی او مخرا راوړل د بادشاہ درگاہ د بادشاہ حقیقی چې الله ته متوجه شو دنیا د اسبابونو مایوسی راشي انسان الله ته متوجه شو بادشاہ شاہ چو عجز آتبی بارا بدید پا برخنا جانب مسجد دوید بادشاہ چې کله عجز دا طبیبان ولیدلو نو خپیا بلا پا برخنا بلاو بے بیزارخ بے جانب مسجد دوید طرف تو مسجد تو منڈکلا دویدن منڈی توی دوید منڈکلا رفت در مسجد سوی محراب شد سجدگاہ حضرت کشا فر آب شد لاڑ پا مسجد کی پترب تو محراب شد یعنی محراب تو رسید مخی سید او سجدگاہ د سجدی ځای د ووخ کو د بادشاہ نه پر آب شو یعنی ډیر وخت توی کړی پر آب شو
چوب خوش آمد غرقاب فنا خوش ثواب بخشار اگر مت ہو سب ہوش کے راغ دا استغراق تا فنانا یعنی فانی فی اللہ تم استغراق حالت پر آئے فانی فی اللہ مداغے نے ہوش کے راغے وہ خود زبان کلاو کو بمد ہو سنا کی رحمت کی اللہ حمد سر شروع اول خو مستغرق شو کہ کمینے بخششت بول گئی ہاں من چگوئے چوتو میدانی اے اغزاتا چھ معمولی بخشش ستا ملک جہان دے یعنی دا ملک جہان دے ماترا کڑے دستا معمولی بخشش تے معمولی ورکڑا دا نو زب سویم چھ تزما باطینی عرصہ پیجنے من چھ گویم چوتو میدانی نہا بلے جتو پیجنے خبر جزما پڑھ کے پٹا یعنی زمان حاجت تا معلوم دے ہم حال ما و این طبیبہ سر بسر پیش لطف عام تو باشد حدر حال زما اور دے طبیبانو پورا پورا مخ کے بمقابلہ تو میرا بانے استا کے وی حدر ستا لطف مقابلہ کی دا ابست حدر اے ہمیشہ حاجت مارا بنا باری دی گرما غلط کر دے مارا اے آزاد تجھے ہمیشہ حاجت سمونگ بارا بنائی ہے حاجت پر کون کے بیا منگا غلط کڑی دا لار رہا یعنی غیر تا غیر اللہ را توجہ کڑی دا غیر اللہ را توجہ کون لار خطا کون کی لیک گفتی گرچ میدانم سیرت زود ہم پیدا کو نشبر ساہر اس سوال پہ دیکھیں کہ اللہ پڑھنو خبیر دے نو بیا زبان کے سوال دعا کولو سے ضرورت دے وہ ایدہ ہو ٹکتے چی اللہ تعالی راس پیجی نہیں جڑا اور حکم کڑے جو زبان متوا کے لیک گفتے لیکن ویری تا گرچ میدانم سیرت گرچ زو دا اگرچ اگر گر راضی شرط ہو جنا گری اگرچ دا پیجرم معلوم دے ما تراس تھا اللہ دا قول لے زود ہم پیدا زر ہم پیدا ظاہر کا غیل راز لرا حاجت پل لرا بر ظاہرت بظاہرستا ظاہرت کتا ضمیر خطاب یعنی دا حکم دے ٹھیک تے جستا باطن ماتم سمین بصیر علیم بذات صدور ولدعا پا زبان کے چوب راور عزم یعنی جا خروش اندر آمد بحر مخشایش مجوش کلچ ریوڑلو درمیان در روح نا جوش و خروش یعنی پڑھنے دعا اکڑا درمیان در روح نا نراغ اندر آمد راغ بحر د بخششون دا اللہ پا جوش اللہ بحر د بخشش جوش راغ پہ جوشو درمیانی گیر یا خوابش در رہود دید در خوابو کی پیرے رو نمود پا درمیان دا جڑا کی خوب دل یوڑلو دیکھ جاڑی جاڑی خوب پر آئے دیر در خواب ویلی دا بخوب کی در دا خواب کو ویلی دا بخوب کی دا کی پیرے رو نمود چیو بڑا سڑے رظاہر شاہ یہ بڑا سڑے را روان دے تا خوب کی گفت ایشا مجدہ حاجات درواز گر غریب آمدت فردا زماست دووی دے سڑی اے شاہ اے بادشاہ مجدہ مبارک مجدہ مبارک دل مبارک شاہ حاجات درواز حاجاتون دی بورشو گر غریب آمدت فردا زماس یو ناشنا سڑے سبار دراشی فردا سبات ہوئی آمدت دراشی تاتا تائی خطاب تا نو زمار طرف نہیں زماست یعنی غیب اور طرف نہ میدان کی غیبی معالج کوئی چونکہ آیت او حکیم حادقس صادقش دا کو امین و صادقس کل جراشی نوابا حکیم و خیاری او صادق اگڑا اغلرا کو امین و صادقس خدا کو چیزن دا کی او دے مسل کے او یعنی کہ او شغا امین و صادق تے اشتیاب ہوئی و غلط در علاج سیر مطلق را مبی در مزاجس قدرت حق را مبی پا علاج دا کہ سیر مطلق ہوئی را مبین ہو رہا یعنی تاثیر سیر متاثیر مراد تاثیر غیبی سیر غیبی ہو رہا اور پا مزاج دا کہ قدرت حق لرو ہو رہا یعنی اللہ والا قدرت فرکڑے مراد کرامت قدرت حق را مبی خفت بودی خوابدی داگاہ شد کشت مملوکی کا نیزک شاد شد او دو دا خوب چولید را بیدار شو او دشیو شکر دا خوب بولید بادشاہ را بیدار شو عجیب خوب گشت مملوکی کا نیزک کر سیدلو مملوک تو وین زمانے عشق شو نو آغا بیمار شوا نو پریشان شو اس خوشحال شو بشاند بادشاہ شد بادشاہ شید بادشاہ نو خوشحالی برانا شاہ شد
چو رسید آبادگاه روز شد آفتاب از شرق اختر سوزه شد. کله چې ور رسید آبادگاه یعنی دو راتلو وقت لان وقت کې ورځي او ورځ شو آفتاب نور از شرق مشرق نه اختر سوز شو ستور له سوزون کې شو یعنی ستور له ختمون کې شو نور چې روحي ستور ختم شي. بود اندر منظر شا منتظر تاب بین انش بنمودن نصیب وہ منظر کڑکئی کی بادشاہ انتظار کون کے اور کی کڑکئی کی بار قتل روڈ تچے کلب رخ کر کی وہ بادشاہ اندر وہ بود شاہ وہ بادشاہ اندر مندرا پکڑ گئی کی انتظار کون کے منظر کڑکئی تو طریقہ تیرو بار چوی نی هغه چې بنمودن د ښکارا کړی دی غیبی حالاتو بنمودن کی زمین غیبی حالات ترجه سر راز لرا اغراز دیفی دید شخص کامل فرمائے آفتاب درمیان سایہ اولید دو یو سڑے کامل فرمایا یعنی انوارات پرہنر سڑے راسی اندازی نہ پتہ لگی جڑے پرہنر سڑے اولید آفتاب اولید نوار درمیان سائے درمیان دا سوری کے تاثیل لگی لکھا سورہ دے وہ کنوار روان میرے سید از دور مانند ہلال نیست بودو ہست ورشکل خیال روان دے اتلرینا پشانت نریس پوکمئی یعنی داسی خوار ٹپ نرے سڑے نیست بود او نشو او ہستم وہ پشکل خیال یعنی ډیر نریو نو پنیش مارو او هسته وو ټول په شکل د خیال خیال چې دنه لا بستر ګورخ کاری ذهنی خیال لا بستر ګورخ کاری وجود خوشته کړ خیال په ذهن کې خو بستر ګورخ کاری تاس په شکل خیال نیست توش باشد خیال اندر جہاں تو جہان مر خیال بھی روا ودا سے نرے شی چی کر ناڑے رغٹ حقائق والے نس توش باشد پشاند نشوی دا وش تشبیه د بهر ده پشاند نشوی خیال و جهان کی دا خیال په ذهن کې چرایي دا نش معلومی لیکن تو ور زمره حقیقت ده تو جهان بر خیال بھی روان تو جهان لر په خیال باندې وګور روان دا ټول جهان په خیال روان ده ذهنی خبر راشي ذهن کی اراده راشي هم خیال له په خور روان شي عراق تروان شي افغانستان تروان شي ذهن کې خیال راشي ربل په مخالفت کې جنگ وسه شروع خیال راشي دروغي صلح وش ټول جهان په خیال روان دی اگر چې دا نه سوچ ټول جهان په خیال روان دی وای نستوش باشد خیال اندر جهان تو جهان بر خیال بھی روا بر خیال صلح شان و جنگ وشا وس خیال فخر شان و ننگش خیال باندې صلح د خلقو جنگ د خلقو او د خیال په بنیاد باندې فخر د خلقو ننگ د خلقو ټول خیالات کی ذهنی آخی است اولیاء و خیالات غور آخیالات گدام اولیاء عکس محرویان مستانی خداس آخیالات چه دام د اولیاء دی اولیاء پکې پساو شوی دی اولیاء پاجال کی گیر شوی آخیالات و حقیقت غور آخیالات گدام اولیاء عکس محرویان مستانی خداس عکس تے دخو محرویان محروی لکی خوبصورت تا محرویان جمع دا محسبوک میں تو رو مختوی خوبصورت سپوک بھئی بخے خوبصورت انو محرویان میں خوبصورتان نو عکس تے دو خوبصورتو دو باغ دا خدا مراد تیسے انوارات الہیہ انوارات خیب نو اغا خیالات اولیاء دی نو دام دا اولیاء دے اولیاء ځان ته راجذب کړي نو راخلي نو هغه انوارات غیبیه دي عکس محرویان بستانی خلاص آخیال راش در خواب حدید در روح مہمان ہمیں آمد پدید دلتے اٹھا کے بادشاہ آخیال راک کے شاہ در خواب کی بادشاہ آخیال راک شاہ در خواب حدید آخیال رچ بادشاہ خوب گولی دا یعنی دا خوب کی چکم سلی دلیو در رخ مہمان ہمیں آمد پدود پا مخت میل پکی رضا ہری دا یعنی دا چی خوب کی کم صورت دی دلیو بالکل دا اور دا چی میل مر روانو اغسیو بس
خوب کی سیڑے مطابق پدید ظاہر نور حق ظاہر بوت اندر ولی نے کبھی باشی اگر اہلی نور دا حق اللہ تعالیٰ انوارات ظاہری پولی کی یہ اولیاؤ کے اللہ تعالیٰ سے مخصوص انوارات ورگڑی نور دا حق تعالیٰ ظاہری ولی کی نی کبھی باشی خلیدون کے نی کبھی باشی خبو ویرے اگر اہل دلی کا اہل دلے ہے یعنی اولیاؤ دل لرے اور بصیرت قلبی لرے تب خلیدون کے حقائق ہوگی نہیں سیرت قلبی لرے داوت اہل دل دا مطلب اہل دل عاشقان تم ہوئے انہوں حب الہی لرون کی سو حب الہی لری واغید علی دیش اولی حق جو پیدا شد زدور السرا پائش ہمیں میرے اختنو اولی حق چکلا ظاہر شد لرنا اچرا روانو السرا پائش سر رخپو پور داغا پوری ہمیں میرے اختنور تغسط تو یور نورا نور تی روانو داوت ریخ تو یور سرا پائش کی دشین زمیر دپار سر رخپو داغنا داوت سب یا ہوا صلی اللہ علیہ